د خیبر پښتونخوا په چارسده ضلع کې د یو غیر دولتي تنظیم لخوا د حکومتي چارواکو او کارکوونکو ښځو یوه غونډه راجوړه کړې شوې وه چې څنګه ښځې د کار په ځایونو کې ځان د جنسي زورنې نه وژغوري او څنګه دوی کولی شي چې اړونده ادارې په دې خبرې کړي. تاجمینه بیبي هم یوه کارکوونکې ښځه ده او وایي د کار په دوران ښځې په بېلابېلو طریقو زورول کېږي چې ورسره د دوی لپاره د کور نه بهر کار کول جاری ساتل ګران شي. اول خدای چې هغه کله جوب لرا شي انټرویو ته اخلي زموږ ډېر خپل نه شته چې ما سره غوډه خبره ډسکس کړل او به دا تاسو کوڅ ته مې راډي که ان مې راډي رنگ دې خشتر کنه او خو ستاسو قد ور کوټه دې ته خو سمارټ نه ته چې ما سره په اوټینګ باندې بیا تلی شي کنه تا تر کور نه پرمیشن شته کنه نه هغه خپل تر کار د پاره راغلی د اوټینګ د پاره خو نه راغلی. د نړیوال بانک شمیرو تر مخه په پاکستان کې کارکوونکو ښځو او سړو کې د ښځو برخه نږدې 30% ده. د ورلد بانک د کال 2019 رپورټ تر مخه د درېمې دنیا هیوادونو کې ښځې د کورونو نه بهر کار دپاره لرې نه ځي او زیاتره ښځو ته د سړو مقابله کې یو شان د کار موقع هم نه ورکول کېږي. د غیر دولتي تنظیم یو کارکوونکی اقصابی بیوای پاکستان کې کارکوونکی خزی د کار په ځایونو کې د جنسي زورونو د پاره جوړو قانونونو نه ندي خبرې او دوی کولی شي چې د جنسي زورنې په صورت دوی متعلقه ادارو ته شکایت وکړي. ډېرې زیاتې مسلې په آفیسس کې په روډ باندې په دفتر کې په سکول کې په هر ځای کې فیمیلس ته راځي او دا چې دی زموږ چې کوم جنکۍ دي د سکول ته ځي یا په لاره کې حراس کېږي چې کوم د کلي جنکۍ دي نو هغوی بیا خپل کور کې دا خبره نه شو کولی چې زه په لاره باندې چا حراس کړم. نو په کار دی چې موږ په کمیونټي کې چې کوم فیمیلس دي هغه خو موږ اویرنس والا ورکو په کار دی چې موږ میل نه ورکو چې هغوی خپل لوریان ته هغه شانته هغه ورکړي. په غونډه کې شامل د ضلع لیبر افسر قیصر خان ویل د سرکاري ادارو نه علاوه په شخصي ادارو کې کارکوونکي ښځې کولی شي چې دوی ته رپورټ وکړي. پرایویټ ادارې وي هلته کې ویمن هراسمنټ کېږي یا څه قسمه ډسکریمینیشن کېږي یو کس یو شان تنخواه ورکوي یا بل شان دغه ورکوي یا د هغه نه تنخواه ریساري نو بالکل د دې لپاره قانون شته دی د لیبر لا لاندې. نو که داسې وي نو انشاءالله تاسو یې موږ ته فارورډ کوئ یا د هغه کس په خپله کمپلینټ کوي او نن سبا خو سیټیزن پورټل له ټول نه یو ذریعه ده چې خلک راځي او خپل کمپلینټ د هغوی بالکل سیکریسي برقرار پاتې کېدی شي او ټول هر څه دغه کېږي. موږ به ورځو انشاءالله او د قانون مطابق به موږ لیبر کورټ ته کیس لیږو انشاءالله. غونډه کې ګډونوالو وینا وکړه په پاکستان کې د ښځو لپاره د کار زمینه برابره شي او د دوی د جنسي زورنې مخه ونیول شي نو سړو سره یو ځای په کار کولو د ملک معیشت کې ډیره برخه اچولی شي. ارشد مومند، وایس آف امریکا، ډیوا، پېښور.